السلام علیکم ویورز د مخامخ تاسو ته په واتس اپ باندې میسج کاری محمد بن سلمان حج سپانسرشپ 2023 نو عزتمندو دا چې کوم دی دا میسج دی دته په انګلیش کې لینک وای نو دا لینک چې تاسو وای دا میسج نو تاسو په ویب سایټ ته ورشي او ویب سایټ کې به تاسو ته وای چې تاسو خپل ډیټا انټری وکړئ نو دغه ډیټا انټری تاسو وکړئ دغه کلیک کړئ تاسو ته نور میسجونه راشي که نه چې بیا دا دغه شیر کړئ ستاسو دا درخواست موصول شو او ستاسو دا درخواست چې کوم دی اپروډ شو که نه نو زما عزتمندو داسې میسجونه ځان ساتئ او دا میسجونه چې کوم دی دا د غلا میسجونه دي دا غلا استعمالوي په انګلیش کې دغه ته هیکرز وایي که نه نو دا میسجونه هیکرز استعمالوي او په هغې باندې چې کوم دی خلکو نه چې کوم دی ډیټا پټوي نو ورکوډ یې غلچي هغه سي د ټول ورکوډ یې غلچي هغه ستاسو کنټیکټ چې کوم دی پټوي اوس به تاسو وایي چې په کنټیکټ باندې غل سکئ نو زما عزتمندو کنټیکټ چې کوم دی دوی پټ کړي نو دا کنټیکټ دوی بیا ځان سره سیو کړي او په دغې باندې بیا دا فراډ او د سکیم میسجونه چې کوم دی هغه بیا شیر کوي زما عزتمندو دا دغه چې کوم دی دا میسج تاسو ته راغلی دی دا یو سکیم دی یو فراډ دی او دا وایرل شوی دی ځکه دا میسج چې چاته راشي او څوک یې فیل کړي لکه خپل ډیټا پکې ولیږي دغه نه پس دوی ورته وایي چې تاسو په 15 ګروپونو کې یا په 15 ملګرو کې دا چې کوم دی دا میسج شیر کوي نو دا میسجونه نن چې کوم دی ماته رال او دو ملګرونه ماته رال نو زما عزتمندو په دې کې ساقت نشته زما عزتمندو په دې شیز کې ساقت نشته او دا هیکینګ والا دغه دی لینک دی تاسو یې کتیم شئ په براوزر باندې لاړ شئ براوزر ته او په هغې کې دا تاسو دا ورکړئ چې داسې دا سکیم شته که نشته نو دغه ویب سایټ تاسو ورکړئ تاسو پته ولګي چې دا نو زما عزتمندو تاسو ویب سایټ باندې داسې چیک کړئ چې دا خبر چې دا رښتیا ده او که دروغ ده نو که پرس کې رښتیا وي نو تاسو ته په نیوز کې راشي په ویب سایټ چې کوم نیوز پای کې راشي رښتیا نه وي دروغ وي نو په دې کې به دغه نیوز بیا نه وي ٹھیک ده زما عزتمندو دیسو نه ساتئ او دا ډول سکیم دته سکیم وایي سلګي سکیم او اوغلې استعمالوي هیکنګ دپاره د ټول ورکوټ هیکنګ چې دی په دې باندې دوی چې کوم دی کنټیکټ پټئ او غټ هیکنګ کې بیا دوی موبایل کیمره هم چې کوم دی هغه ځان تان کوي او یا چې کوم دی تصویران ستاسو د ګیل لري نه پټ کی په هغې باندې ویډیو جوړه کی مور پی کی او بیا تاسو باندې تاسو ته بلیک میلنګ کوي دا غلا بیا بلیک میل کوي خلک نو ډېر خلک دسي چې ټیکنیکل خلک نه پوهېږي په دې سیزونو باندې نو هغو لپاره بیا غټه مسالې او هغو بیا بلیک میل کوي بیا ورته چې تاسو دا ویډیو جوړه شوې ده ما سره دا د بربنډ ویډیو دسته او دون دون پیسې راولېږه که پیسې نه رالېږئ نو بیا به دا ویډیو جو فیسبوک ته یوټیوب ته وخېږو زما عزتمندو دسي سایټونه نه ساتئ او اوس دا نن سبا چې کوم دی دا میسج ډېر عام دی په ټول واټسایپ باندې او هر سړی شیر کوي او پته ده نشته د دې څه مطلب دی دا د رښتیا نه دا دروغ دي دا فیک دی ته فیک وایي دی دا فراډ وایي او دا د غلو ویب سایټ دی ٹھیک ده جی دا تاسو وګورئ جی تاسو خیم په دا باندې چې دا څه وایي زما زمونږ تاسو وګورئ دا نیوز د عربیا والا د سعودي پای کې نشته دا لاندې نیوز کې نشته په دې کې نشته نه پته لګي دا میسج چې دی دا دروغ دي د دې هیڅ حقیقت نشته دا صرف د هیکنګ لپاره یعنی د غلا لپاره استعمال کړی دی خلکو او د خلکو سره شیر کړی دی چې ستاسو کنټیکټ ستاسو تصویران دو پټ کی او د هغې باندې چې کوم دی خپل غلط کارونه وکړي مطلب بلیک میلنګ پرې وکړي او په هغې باندې اشتهارات راولېږي خلکو ته زما عزتمندو دسي ځان ساتئ